نن یار دا څنګه چل اډو سوکشته نه چې پاسول ماسول ورته وکړو دا خپل عظیمه کارنامه ورته واورو دو ریاض نه سیار چې اوریږه چې دته لګ پاسول وکړو څنګه چل یار ما سره جوړې سکار مارو داسې را رواني یار زړه کې مې یو کیسه پرته وه او زړه مې تنګ و ما وې راشه چې تا ته وکړم چې دا زړه مې خوشحاله شي پرېږده مڼه اټیم پاسول کې ستا کیسې بچي کو بس دوایا یاره خبر خو نه کنه پرون په پوره سکول کې ټیسټ وو یاره دومره ګرانو کنه یو سټوډنټ نشه لیکلی خو چې ما ورته وکتل کنه دوه منټه کې مې هلکه یاره مته خو ډېر تشته کنه استاد راله 5000 روپۍ انعام را دا کله دا پرون کنه او مې نوې درته پرون پرون خو اتوار راځو دې اتوار پر ځای کم ټیسټ دي بیا دې پاسو مته وځي تا پاسو ته سم خبره هو تا کی یلکه تا خو بکر دې نو غریوان کولا کړه بریټ تا وای خدا خبر شې سو مثلا خیر یارا سکه څنګه چللې وای کنه او بکر تا سو مثلا د رور غریوان نه کولا کړه بریټ تا وې سو دښمنی دې او کسي سا دښمنی دښمنی پریدا ای بدماشي مې ستا کړه بدماشي مې دې کلی بدماشي پرون مې دیر شو دي ای کتا ته سلانګه مانځې نو ماته ای و منټا کې خو لوي تا خو ډیر خوش شې تا بدماشي سٹارټ کړیا ما له پکې خوشوا ځکه سو کی او سره ته وای تا ته به خیم کنه بس چې دو منټ کې لالې بس یې زه خو هسه دغه ته خوشاله کوم بس که سو ته تسوي کنه بس ډایرک کال کو نو بس لالوم به دا نه اوس نه لړم ولې تړون دي تا تخکاریږي نه چې په خلکو ورځي اول سر نه مې خو خیال نو خیال مې په واسطه لرو بغیدم ته مال سوکي یو خو کارون غلط کې بیا به کې پلار کې یم و ته ریون ته لاس واچو را د ښکاری تیر ژوند نه تنګي چې تا پسې کس را غواړم او دی دن تا مرا لا پښو او دا خو کار او دا خو هغه هر کمه ده یار دز ځان له چرته لانجو کته ما ته کال کو هلو هلو راشه کنه یار دا یو کس تر ډېر بلار بلار کیږي او بدماشي کوي ته ځان نه واسو تا بشا بزر را غواړ از دې ځای ولاړم چې سوپ نر تر غواړ ته صبر وکړه راځي کنه تل غواړو کا هلو هلو یار आवाज د پخ پخې پخ پخې راځي هلو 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 بند کا سړیا هلو وو دا خو بند کې یار دې ته تا وګوره پکې ځان له لانجو کته اوس پکې مونږ په خلکو ډبې مونږ او خلکو ته پاسول کو دوزو ولو سړیا ځا اوس ورته ټینګ کا ولې کس نه راځي اوس تر باندې ځای راکې ته راکې نه مې نه وای واله واله مړ کړم ته دی وبکر دی الله به خو باسي چې د ما ته دوزو وشته ما په ټیم مې وایس دیرش مړی کړی را سلويخ کړی چې کال ورته کینو کال نو چته وای مورې نکان نه نه خو غنه چې نن یې کباب ولاو شو یو کور موسم نه څنګه کباب هم خلې نه نه بل لاو غو شو او کنه هر کمی شه دې خبره سړي دا غنه کباب پله بل شو خو خپل موسم نه دا کباب په خوره پیسې را والي چې بس کباب پله نه لړ بس سړي دا کنه دې دې سره راځه په دې کې وکړه دا بیسو نه کې ته نه زول ما پکې ها کباب پله سمه زور ته روپای را غونډه کوي چې دی بام خېلو که بسم الله هوټل ته ابو زمو پولاو درمان نه خورم یو قسم له پولاو غوخه پکې اچولي ساجد دی ولی دی قسم نه تاسو کباب ولې زی دی اړو خورم دې ترې دی چې دی ان ته پولاو خپل فری دې چې موږ کباب او ساز دې دای ته پکې لاو ګوره دای سره په پی سی مونږ سره خو د روپای درک نه لګي خنه نه چې بازار ته لاړ شمو د شلو روپو والا پلیټو خورم د چولو بکرو هغه را سورا سره را کباب له لانړي تاوی پولاو خورو راځي کنه نه پولاو خورو یار خبره خو له سید پولاو خو زما ډیر خوخ خو زړه ټوخي کوم یار سینا مې خراب را سایکه نه یار دا وګوره کنه نن راته دا باندې او پولاو ټوخي کوم بل ته نه خبر نه لږ ډیر غلط دز مار دی دی ټول عمر دز ویل دز او وې دی رکو دا دز مار ته شو دز ویل شای مړه زای دز مار بخپلې وای ګورای کنه یارا موبایل می دا پرونو واغستو دا رااله په 35000 روپۍ راکو ادومره گرانی شو په 35000 دا به سم موبایل دي سړیا ته ماما ما زی سره ای کون دي هغه شاته چې په اپل یو چاکته نه وله با
بریده سڑیا ستا ماما جوی سر هرسی یو تا پکه او گورا چه بریت را تتاوی سڑیا پا رام که نه زمان ماما جوی ده دینا غڑ غڑ بری تی داشان تی سوکی و تی تازه بی سر ماما ماما جوی را غسته تازه چرا گیر کن تازه چرا گیر کن تازه با سلاخی جای ما پسه زمان ماما جوی دینا برا برا خیز دی ما ته پته چې ته پاس ورکې ما ورې یاري ما نه شو هیڅ هغه را نه خو الو الو کای دی بام خیر وک بسم الله هوټل بام خیر وک وای خر جی بلی څنګه کای تا به بشیر اخلې بکرو هغه را سره سره کباب ول لا نړي تای پولا خرو ز چې زو کباب کباب تا کې بسای بړګا اچھا